ګرانو مینوالو خیبر پاس په شیشه تاسو د لوی اختر خصوصي خبرونې ګورې پروګرام د دردونه او لکه څنګه ما ویډیو چې جمرود لبرازو یتیمان لبرغوم اخلو زه اول دلته یو څو کسان دی یو میسج لور کوم چې ما کله پوسټ وکړ چې جمرود کې مونږ یو بکره په کار دی نو هغه ځان ته سوشل ورکرار مې خو افسوس خبره مونږ پورې خنداګانې کولې خو هغه صرف دا میسج ور کوم چې مونږ موټو دا دی چې جو سب چھپاتے ہیں وہ ہم چاپتے ہیں الحمدللہ دا چرے عزت گلا اوخوا دا یار خان دو فیملی من یا خل لاند نی موخوا چور یو خوا لاند نا دا گورا دا اور خما چرا کا دا یتیمانو حالت تا سو گورا الحمدللہ 17000 روپے ماما راشا دی ماما خو 18000 ویل افتخار جو تا گزارش ہو کو اللہ الا اجر کا دا یتیمانو پیسې عزت گل رانی دیشا 1 2 3 4 5 6 7 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. ډیره مننه عزتمن شه زر در راته پرېښودې حکومه د ښه یتیمانو له لارې ښه دنیا دې ګورې څه ویل غواړي جزاکله جزاکله مینهوالو دا پیسې چې دي پرون ما ویلي وو جرمني کې یو جمرودی د کوکی خیل د هغه راته 76000 لګلې وې دا یتیمانو چې دی په کې 17000 ورغومه وشو باقی را سره 21000 پاتې شوې نو 38000 د باچا مینې غار فیملی یتیمان لو مونږ لال ته بکرم وخښتا او له نقد مواله کړی او دا من یا خیل یار خان دا ټول نه لس خويندې رونه دي دو کلو نه مونږ سره په پینل باندې دي نو باقی دوی امانت الحمدلله ورغومه وشي یار خانه ما سره پات شو 17 21 تی پاتې شوې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 دا 21000 واخله عزت ګوله لګرا شه ګوره دی باندې بل تیم واخله کیړې بم واخله دا لګو خو بینوالو دی باران ته ګوره هاي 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 تیم داسې ګرځي داسې څپلو کې ګرځي بچې داس کار وکي بازار لا بلار شي لاتی بم په واخله دغله بدا چپړم وشغې نوې به وخلې او خويندوله بهم وخلې بس هغه کستم پیژنې زم پیژنم لږ مشکل لري دعا ورته وکړه چې کوم مشکلات یې خو تا غاښ کې کوم مونږ سه مدد کو خدای هغه اجر ورکړي الله دې خوشحال کړي چې مونږ سه دمر مدد کړو امين امين الله چې واخلې ځنه ته ته واخلې ډېر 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 یو دا خسته واخلې ته کړې کړې دا وښخه وای شي که خو خسته جامې واخله ته کړې او چپا الله زبردست واخله دا وښخه ودا ته کړې او زبردست خسته واخله افتخار جی ته افتخار جی مونږ ملګرایم نه ودل تخپل باندې خېګړې کارونه م کوي یتیمان دی اختر دی وطن خلک تیم ګور دی مسافر دی ګوري دی ملګری سات کې قربانې ته په کم نظر ګوري او څه میسج ور کوي نحمد هو ونسولی علی رسوله الکریم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ويطعمون طعاما على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا بس زما عزت مندو چکم دای یعنی په قران پاک کې الله پاک چکم دای یتیمانو او مسکینانو په باره کې چکم دای ډیر آیاتونه چکم دای یعنی بیان کړی دي لګا چې څنګه الله پاک چکم دای په قران پاک کې فرمایي چې دا هغه خلق دي چې دوی چې کم ده په یتیمانو په مسکینانو او په اسیرانو باندې چې کم ده خوړه کوي او بیا الله فرمایي چې انما نطعمکم لوجه الله او دو په دوی یتیمانو مسکینانو باندې دا چې کم خیال ده چې دا خوړه به کوي لوجه الله د الله رضا لپاره کوي لا نريد منکم جزاء ولا شکورا او دا څه فرمایي چې مونږ تاسو نه دغه کم ده چې ایوز نو وړو ان نخاف من ربنا یوما عبوسا کم تورید او مونږ چې تاسو سره څه کې سمه سپورټ مرسته کوو دا مونږ یې غوړېږي واجی کوو چې په کوم ورځ باندې وي چې کم ده کنه سترګو نه زونه نه چې کم ده کار پری یعنی زړونه به وګورځي کې چې مراد نه قیامت ورځ دی نو لګا چې څنګه را هر شین وریز خبره وکړه راحت شنواری ما الحمدللہ چکم دای یونیورسٹی فیلو می دای و الحمدللہ دای چکم دای په دا ټوله علاقہ کې الحمدللہ ز بخپل باندې ما دلته په دا علاقہ کې موخات ویل پر فاونډیشن دای مونږ هم الحمدللہ چکم دای خاص کر روجا وړو کا اختر غټ اختر په دغه کې الحمدللہ مختلف موکو مناسبت سره مسجدونه مدرسې یتیمان غریبان دغه په مختلف سکتورز باندې چکم دای کار کوو او لکه څنګه دغه ملګری وځ دا خبره وکړه چې دا رنګ ملګری چې کم دی مونږ ته ډونیشن کوي او د یو پتاون باندې داسې یتیمانو چې کم دی یعنی سپورټ مرسته کوو لہذا لکه چې څنګه شنواری سپ دا خبره وکړه
چزن خالق چکم دای دا ڈرامے کوي او خبرې کیسه پکار دای چې دا خبرې و نه کی زکه چې دا یتیمانان چکم دای دا خو ګوره الله پاک قرآن کې فرمایي ولا نبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات دا دنیا چکم دای دا ارحت مانګوټه اوړي روړي مونږ ټول په امتحان کې یو پکار دای چې مونږ د دغو خلکو دغو یتیمانو د کونډو دغو خلکو چې کوم د سپورټ وکړو دغو مرسته وکړو که بیا څه نشو کولای په کار دی چې کوم خلک د سوشل ورکرز دي یا نور چې کوم دغو خلکو خدمت کوي په کار دی چې دغو خلکو پسې چې کوم د ډرامې ونه کړو په خپله خو چې کوم د اسیم کار نه کوي او بیا دغه رنګې خلک هم چې کوم د ډسکارج کوي الله هدایت ورته وکړه دا یو څو بدبخته دي په جمع کې وي بس الله پاک دې چې کوم د وته هدایت وکړي خیر دی موږ مسلمانان رونه دي او الله پاک ته چکم دای شنواری زب غوندې او دا غرنګ نور چکم ملګری دی ته ټولو له چکم دای الله پاک تو فکر کی چې د مونږ په علاقہ کې چکم دای ور زه هر ځی کې خپل ځانی باندې هغه وی چې یو شیر مفهوم داسې دی چې کا کعبه جوړول غواړي نو دی یو بے وسه انسان زړه جوړ کا کعبه دا نو دا خلک چکم دای دا ډیر قابل رحم خلک دی اول سړی خپل ځان ته وګوري چې ما خزه دی ما بچی مونږ څومره خیال ساتو دغه غریبانم چې کوم دی خواهشات وي او دغه رنګ دغه غریبانم څپلې وګوره او دا کپړې وګوره او دا باران وګوره دا څال چې د مونږ چې کوم دی مطلب مونږ هم خپلې کپړې وي مونږ هم خپلې چپړې وي مونږ هم قربانې مال وي لکه چې څنګه مونږ نو په کار دی چې مونږ چې کوم دی داسې خلک اپریشیټ کو مونږ داسې خلک سپورټ کو داسې خلکو مرسته وکړو نه چې هغه سوشل ورکر کم کار کوي چې هغه هم چې کوم دی یعنی ډسکارج کول او یو پورې ډرامې کول الله پاک ته چې کوم دی تعالی جزای خیر در کی چې او بس مونږ د الله پاک چې دی تاسو رم کم قدمونه واغستل دا د الله پاک نیکې په تله کې واچوي والله د مونږ تاسو ټولو له چې کوم دی تو فکر کړه کې والله دی په دا ټولو مت باندې او په دغو خلکو باندې خصوصي فضل او کرم او احسان وکړي امین وما علینا الا البلاء جزاک الله افتخار جی ډیره مننه مینوالو جمرود دی جرمنی نه سره د ملګرو امانت را لګلو قربانی پیسې هم حواله شوې 21,000 نقد ورته پاتې شه عام حواله شوې 13 ورځ لنډی کوتل کې مهواره کړ یو ځلې بیا اعلی پروردګار دا وکړه چې سیمه کې داسې خلک پیدا شي چې یتیم پورې خندا نه کړه بلکې مدد یې کړه داسې خلک پیدا شي چې اوریجنل څوک کار کړه چې هغه مرسته وکړه ګڼ کپانو نه ځان وساتی ډرامه بازو نه ځان وساتی دا فیل ډېر بدنام دی زه بار بار دا خبره کړم چې کم سړی حساب کتاب ورکوي بس هغه سره مرسته کوي چې څوک نار کوي نور اکټرانو ډرامه بازو نه ځان وساتی او باید چې ټولو خلکو داسې ملاتړ وکړو چې هغه اوریجنل حق ته حق رسوي نه دا چې څنګه افتخار جي وي چې خندا پورې وکړو چې هر چرته ښه وخت درته غواړم افتخارم بیمار دی زه هم بیمار یم ما سره کیمرامین عزت ګل افریدی مونږ جرنلیسټ هغه هم بیمار دی خو دې باران کې رالو بیړم اخیستې و امانت و اعلان هم کړه ورته عمر رسولې یو ځلې بیا جو سب چپاتے ہیں وہ ہم چاپتے ہیں اللہ پامان